تاریخي ورځ سبا په قطر کې څه کیږي، څه به وویل شي او ولې د ټولو افغانانو او سیمې لپاره مهمه ورځ ده. ګرانو لیدونکو السلام علیکم. سبا د قطر پلازمینه دوحه کې بین الافغاني مذاکرات پیلیږي. تیره ورځ د افغانستان حکومت او طالبانو اعلان وکړ چې د شنبې په ورځ بین الافغاني مذاکرات پیلوي. دغه راز د قطر دولت هم د دغه خبرو کوربتوب ته چمتووالی وښود. نن د افغان حکومت مرکچی پلاوی له یو اوږده ځنډ وروسته په داسې حال کې چې د مصالحې شورا مشر عبدالله او د هیواد د بهرنیو چارو وزیر حنیف اتمر ملتیا کوله د قطر پلازمینې دوحې ته ورسېد. د افغانستان د حکومت له مرکچی پلاوي مصالحې شورا رئیس عبدالله او بهرنیو چارو سرپرست وزیر حنیف اتمر څخه د قطر دولت د بهرنیو چارو وزیر سلطان بن سعد المریخي هرکلی وکړ. د معلوماتو له مخې د بین الافغاني مذاکراتو د پرانستې مراسم به د عبدالله ملا برادر اخوان محمد حنیف اتمر د قطر دولت او ځینو نورو هیوادونو استازو زلمی خلیلزاد د امریکا د بهرنیو چارو وزیر مایک پامپیو د دواړو لوریو مرکچی پلاو او خبریالانو په حضور کې پیل شي. خلکو د دغه خبرو په پیلېدو خوښي ښودلې او تمه ښودلې چې افغانستان به د همدې مذاکراتو له لارې تلپاتې سولې ته ورسیږي. خو ځینې بیا په همدې بهیر خورا شکمن دي او د یوې ډرامې په سترګه ورته ګوري. په هر حال دغه ورځ له دې کبله تاریخي مهمه او سرنوشت ټاکونکې ده چې همدا بین الافغاني مذاکرات به د افغانستان راتلونکی ټاکي. که چېرې دغه مذاکرات بریالي کیږي افغانستان به انشاءالله د ثبات او پیاوړتیا په لور ځي او که خدای مکړه نتیجه نه ورکوي نو د ګډوډیو او د کورنیو جګړو د بیا پیلېدو ویره شته. د افغانستان د دولت مرکچی پلاوی وایي چې لومړنۍ غوښتنه به په دغو مذاکراتو کې وربند وي. عام افغانان هم وایي که وربند وشي او د خلکو سرونه خوندي شي نو بیا که دغه مذاکرات څومره هم دوام وکړي عامو افغانانو ته یې تاوان نشته او د مشکلاتو د حلولو لپاره به هم کافي وخت او حوصله وجوده اوسي. په هر حال تاسو د دغې موضوع په هکله څه نظر لرئ؟ خپل نظرونه مو راته په کومنټ کې ولیکئ. که زموږ ویډیو مو خوښه شوې وي ضروري لایک کړئ. که زموږ ویډیو مو خوښه شوې وي ضروري لایک کړئ. تر بلې ویډیو مو په لیو بخښونکي خدای سپارم. د الله په امان.